امور بلار په کج دلان ویری ویری کی دلان زری امور بلار ته والله العظیم په لاد قسم خورم دل په کور کې چې زمونږ ځوانانه نه کانو جنکی ګور تبور باد شو دا موبایل سر په جیب کې جنکو ته سورانو دا غلط کارونه کوي د جنکو سر دا موبایل پرتی د رکانو ته سوران ګوري دا غلط کارونه کوي او موږ ځان دي کړي چې مدا د تعلیم اپته دا خده د موبایل والو د پلانې والو علانې والو دې هر سنه مخکي د دې حفاظت دي شو چې واده وروکا د دریمه طریقه شو دریمه طریقه دا شو دا کم سوچونه او فکرونه چې ته راځي دا کم سوچونه او فکرونه چې ته راځي دا سکه دا ختم کړه دا کوم څه لري چې د شپې د کی نو شیطان ودل لازم د جنې سوچ راوړي چې جنې وي او دې سی او دغه او جنې وي چاله کوي او دې سی او دغه زما خبرې سپا کوم چې دغه جنا مسله عامه شوی ده او زه پټه اوسه ته بولی پټه اوسه چې دوی شو پوکه امور پلاری پوکه ایله نو دې سوچونو کې چې ته پروتې به بدا کار کې خو په ځان باندې د سوچونو ده د دروازه سکه د بنکا دغه تر قطعا سوچ مکوه د درې خبرې شو سلورمه خبره نظر خپل کوزاته د نظر حفاظت سکه چې اولنې غشه چې هغه د فحاشۍ طرف ته ځي هغه دا سترګې دي او دا موبایل چې نه وي دا موبایل چې نه وي او دا قصې نه وي دا فلمونه او دا ډیشونه او دا شینه مینه پوخا چې ته چا دا ګناونه کړی اوس د وو اتو کالو ماشوم چې کور ته ننوځي ته به یریږي چې دی په سپوه دی او کنه نه پوه خور او ورور چې یو بل سره لوبې کوي نو ستا به بې نظري ځکه چې اکثر دا دغه وګوري دا ویډیوګانې د شینه مینه وګوري هغه به تطبیق کوي اقشن کارونه بیا کوي دا ولې یو څو ورځې مخکې په پنجاب کې د اوو کالو جنۍ سره زیاتی وشو بیا ولې په مردان کې وشو او ولې په کراچۍ کې وشو ولې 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 وجه یې دغه موبایل دی دغه موبایل خلک دیزي ته راورسول دی پوځي دی شهوت دیزي ته راورسي چې دیزي ته شهوت راورسي نه دی بیا نه د اوو کالو جنۍ ته ګوري او نه د پنځو کالو جنۍ ته ګوري او نه بیا مور ته ګوري او نه بیا خور ته ګوري پرون می ویډیو کته د اویا کالو بوډا په کراچۍ کې او د وو کالو ماشومې ته لاسه چولې او خلکو رانیولې دی وایي د اویا کالو اویا کالو او د وو کالو جنۍ ته لاسه چولې ولې وجه مدقه موبایل دی او دا قیسې دي دا د خپلو کورونو کې د موبایل مساتې او مده چې بس جنۍ کولاو کې مال موبایل ته موبایل لېږلې هلک مال موبایل ته لېږلې کور کې موبایل کافی دی کې وي د ټلیفون د پاره رابطو د پاره خو هر یو سره جدا جدا موبایل او هغه ځان له په جدا کمرو کې نه شته څه خبرې دي ته دغه څه خبرې نه د نظر حفاظت الله په قران کې څه وایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم او مؤمنان وصلوا تجري خپل نظرونه کوساتي دغه شان یو نصیحت هغه دی پنځمه خبره هغه دا شوه چې د هغه ځایونو نه ځان لرې ساته چې هلته د انسان کې د شهوت راوچتېږي هغه ځایونو له مه ورځه لکه بازارونه شو باغچې شوې کوم ځای کې جنکۍ ډېرې ګرځي راګرځي هلته هلته مځه دا څو خبرې شوې پنځه شپږمه خبره دا ډېره فایدهمنه خبره ده یوازې ډېر مه پاتې کېږه سړی یوازې شي دی دا ګناه کوي که هلک ته او که جنۍ ده زه هغو ته دا وایمه چې یوازې مو ویده کېږئ یوازې کمره کې مو اوسېږه بیا به دا ګناه کوي ځکه چې کله ناکله دیسي چې سړی یوازې شي او هلته تقوا نه وي د الله نه یېره نه وي بیا دا ګناه کوي خو چې کله ورسره خوا کې څوکي روري ملګری وي د جنۍ سره خوري موري نو بیا دا کار دا نه کوي او دا یو فایدهمنه طریقه ده ساتي چې یوازې چې څومره یوازې کېږي نو نقصان به ته دررسي نو کوشش دا کوو چې یوازې کېږي ډېر ما دا څو خبرې شوې شپږ اومه خبره دا شوه په عبادتو کې ځان مصروفه کوي که نه په عبادتو کې چې کوم تا سره فارغه وخت دی نو په عبادتو کې ځان مصروفه کوي تا ته به ټیم نه مېلاویږي د دې ګناه کولو اتمه خبره دا شوه چې هغه بیماریانو ته وګوره او پای کې سوچ وکړي کوم چې د دې کار د لاسه په انسان باندې راځي نظر کمزورې کېده غټه بیماری کم سړی چې کم سړی او ښځه
شهوت پخپل لاس پخپل پورا کئی دو دوی نظر کمزوره کی اعصاب کمزوره کی دماغ کمزوره کی او دغشان عورت اغسه شی ام کمزوره شی عوضو تناسل چی کمی اغا کمزوره شی پملابانی دردون رایش دانن سبا در زوانان چی کم دی دیر پا کدی سیدی چی دا املا دا تکلیف و بیماریانی پا وقتی وقتی را غریه من داخل دیر وجه که دی شیخو یو وجه دام دا چی پا دی کار که اخته دی داخل دلسه املا دردون او دا ادهر سب را غریه درش هم بچی نکی گیری دی سی سڑی چی کلا بگیو سڑی دی سی درجی تا ورسی چی بلکل دا نشده نبیا دا غن شش نبی بچی نکی زکی چی آغا جراسیم چی سم ری اغا طول سشو اغا زیشو وسی والک تی پینزی شو کالو پا عمر کی وادهو کو ادا پینزی شو کالو پا عمر کی دی بالغ شو لس کال دا کار کرده دا پتنی دا ورزی سو سو پیری کرده نو لکت دی چی دیر شو کال پا واده کی تیر کردی نو دی با سب بیا بچی بار دویشی و سب از زور و طاقتی زکی چی دیر شو کال خواغا مخی تیر کردی دی لکه توجی واده شوه دی زکی چی خوبا دی گناه که اخته دی کنه اوزو بدا خبری تاوسو گره خ خدغشان د دې دلاسه د بیماریم لگی چې سړی د خزی د ساتلو بیا نه کمزورې شي سړی د خزی د ساتلو نه نو بیا خزه چرته د فحشې لر ځنه بیا لټي ولیاذ بالله او دې و شرمېږي په دنیا کې مو په آخرت کې دغشان دې ته به کې سوچ پکار دی چې څومره تکلیف ته ملويږي د په مخه لامبلو سره جمع بی تکلیف بیده تا بیمار بیا بملایم بی دخل کو بمخ که اکثر اخلق بی شکیان شی سزی که میلمی یا خپل مشران دی طول خبرو تا سوچ پکار دی چی دی دلست بیمار دی دلست دماغ کم زوری کی حافظه کم زوری کی دی دلست سره دی سی دغون تکی شی سی ننگار یعنی کم خلق چی دی که دیر دغا شیوی دی اگر دی سی ننگار غون تکی او دا دیسی مرز دو ریادو بالله چی پا دیکی سوک اختشن دا خپل خزا و لخون نور کئی یعنی خزا با اسر ای خواهی که خدا گناه با کئی نو دا دوم خطرناک گناه دا دا سو خبری شو و ات نه همه خبر آقا دا دا چی دا خبری دا زرن او باسی دی بازو پا دی زونو که دا دا و یا زنا کولی یا دا کولی نوزه خدا اول خبر کوم کن ی بازو لکسانت را کار پدی روا کرده. چی یا بزینا کم نه؟ ولی بیا زینا که یا بدک. ولی رسول صلی الله علیه و سلم کرام تو یا وادو که یا روزی و نیست. تسنگ و چیزه بیا زینا کم یا بدک کم زینا خود وانه دی. خود دغه زینا چیله ده مشرق خورده و دایسره دکه شرده یوشه. نه ده خبر بده زن او باسه. لسما خبر آقا داشوا. چی مضبوط ایراده. او مضبوط عزم چیز با شیطان تزان نسبارا با لکه دا کساو من سو کو راش خلکو دیسی دیسی گناهون پریخو دیلی چی داغی پریخو دیسی سم گران دی او تو ویزه سو کما خومی کوا گرا بس پخی را دو کرا او چی کلا پخی را دو کرا پوخ عزم اللہ بستا مرستا کئی او خصوصا آغا خبرات بیا کم چی یوازی با وقت نتیره بایی که روایت زمان ذهن تراغه باقی که در امام احمد بن حنبل رحمه الله را وله ده چه ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نها ان یبیت الرجل وحده رسول صلی اللہ علیہ وسلم دینا منک کرده سره دش یوازی دشپنه تیره احدیثونی که هر مسئلش دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرم دینا پر کرده شریف بار خبره که فائده و حکمت در سو خبری شوی لشوی یو لسم خبر آقا دادا چه دغا نبوی علاج استعمال که روجی نوا در وجود سر در شهوت کمیگی او بیا دیزی که فایده در پار در خبر ذکر کم چه در باز کسان دغا دوائن خوری در شهوت کمول در پار در دوائن خوراک ندی پکار دکی جی پایی که نقصانات دیر دی اکثر در شهوت بلکل ختم کی دوله سم خبر آقا داده چه کل در شپی او دکی گی آداب شرعی آقا طول استعمال که آداب شرعی دادی چه در او دکی دو پا وقت که آیت الکرسی ہوایا آخرانی دری سورتون ہوایا اللہ بستا حفاظت کئی درشان
یو خبر داده چې صبر پزن کرا ولی دمات پتر چی زوان لکو زوان جنی تا دا گران کرده چی اغو شهوت پا زور کی و پا جوش کی و سه طریقه نی نو بدیتون که دا صبر نکار آغسته بکرده و اللہ با دا اغوی مرسته که چی سوک دا کارو که اللہ مرسته که زکر حدیث کسی رازی من یستعفیف یعفه الله رسول سموی وی سوک چی زن دا گنان ساتی اللہ تی ساتی بیا رسول سموی ومن یتصبر یصبره الله او سوک چی صبر